السلام علیکم ګرانو منوالو زیم اشرت سندرغاړي منوالو نن د ریمګل پسې کې موجود یم او د حمزه بابا یو ښکلی کلام درته ډالې کوم او د ټولو منوالو ته مې دا خواست دی چې د ریمګل چینل دغه لایک او شیر کړي. ریمګل رباب ډېر ښه ربم نواز دی او د دې چینل لایک شیر کړي او سبسکرایب کړي. Thank you.
نبی یا